السلام علیکم اویس خان ډیر ملګری موږ سره رابطه کوي او زموږ نه دغه تپوس کوي چې یاره موږ سره یا کروڑ روپۍ دي یا 50 لکه دي یا 100 لکه روپۍ دي خو موږ ته داسې یو پیکیج وښایي یا داسې یو لار راته وښایي چې موږ ته په دې باندې د میاشتې 100 روپۍ ملاوېږي. نو د هغه ملګرو لپاره زما دا ویډیو ده چې موږ د ډبل شا په شان دا پیکیجونه خو نه ورکوو او نه موږ دا شان داسې سکیم راویستې دي. البته په 10 لکه روپۍ یا په 100 لکه روپۍ یا په 1.5 لکه روپۍ باندې تاسو کوشش کوئ په داسې یو ځای کې چې هغه 4 کاله پس 15 کاله پس په هغې باندې یو ښه وخت راځي او تاسو له هغه پلاټونه چې کوم دی تاسو له په راتلونکي وخت کې ګټه درکولی شي په هغه ځای کې سرمایه کاري کوئ. بله خبره چې کومو ملګرو سره 60 لکه او 70 لکه روپۍ دي کوشش دی کوي چېرته د یوې کوټې یا دوو کوټې چې د ځان دپاره دی کور اخلي او یا دې د ځان دپاره 1 بیګ اپارټمنټ اخلي نو د هغې نه به تاسو ته څه نه څه انکم راځي څه نه څه کرایه به راځي او د تاسو چې کوم سیزنو پسې ګرځي چې موږ به تاسو له 50 لکه درکو یا به د 1 کروڑ روپۍ درکو موږ له بچ دی د میاشتې څومره راکوئ یا به د کال څومره راکوئ. نو موږ کار دا دی چې موږ تاسو له انویسټمنټ وکړو. زموږ کار تاسو له په دې باندې پروفیټس نه دي درکول. زموږ کار صرف او صرف تاسو له انویسټمنټ کول دی او په خو ځایونو کې کول دی. نو ډبل شا والا سکیمونه موږ نه چلو. دا ویډیو د هغه ملګرو لپاره ده او سپیشل هغه ملګرو سره یې هم شیر کړي چې کوم په دا شان تاسو سکیمونو پسې ګرځي. ځکه اکثر کسان چې کوم په دې لالچ کې راغلي دي 50 لکه خپلې بندې کړي دي د میاشتې به ورته چې دی 1% یا 2% ملاوېده. نن سبا هغه چې دی خوار دي. ولې خوار دي؟ چې هغه په دې ګنا کې ګیر شوي دي. ځکه چې ټول ته موږ اکثر هم د شروع نه دغه ویډیو زه کوم چې داسې قسم له تاسو چې کوم دی د سکیمونو نه یا دغه شان تفراډونو نه تاسو لری اوسیږي. یو خدا سود دی. بل خبردار دا شان ته څومره هم کمپنیانی دي نن سبا غ ټولې تښتېدلې دي. نو په موقع باندې خسي زخلی لګ 2 لکه روپۍ 10 لکه روپۍ ګران اخلي خو کم از کم چې غسیس په موقع باندې موجود وي نو تاسو په ارزان سیس پسې ګرځي او تاسو دا تمه هم کوو چې دا به خام وي نو داسې بالکل هم نشي کېدلی. خسي زخلی لګ 2 لکه روپۍ ګران اخلي او دا تاسو چې ما څنګه وي چې یا ځان د پاره سنگل سټوري چرته کور ضروري نه چې په حیات آباد کې دی وي. بلا دا شان د نور شی ځایونه دي هلته هم ملاویږي یا د 1 بیډ اپارټمنټ شو یا 2 بیډ اپارټمنټ شو. او بل تاسو سرمایه کاری که کوئ هم د داسې یو ډیولپر سره یې کوئ چې هغه د دینه مخکې څه نه څه پروجیکټونه ډیلیور کړي وي. خیال مو کوئ، دعاګانې کوئ. الله پامان.